أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة صاد پنځه پنځوسم نمبر آيات تي. فمخکنیو آياتونو کې الله تبارک وتعالى د نیک عملو خلقو حال بیان کی چې د قیامت په ورځ به ای حال څه وي. الله تبارک وتعالى وښودل چې د نیک عملو خلقو انجام به داسې وي چې د قیامت په ورځ به الله تبارک وتعالى د اوسېدو لپاره ښه جنتونه ورکړي، او داسې جنتونه به وي چې دروازې به یې دوی ته خلاصې وي، هلته به د دوی لپاره حورې وي، ښه نعمتونه به وي، او د چښلو اوبه به وي، او مختلف قسمه غوښتنې به د دوی چې څنګه دوی غواړي همهغسې به پوره کېږي، او دا به داسې نعمتونه وي چې هېڅکله به پاتې کېږي نه. او بیا ورپسې الله تبارک وتعالی په دې آیاتونو کې د دوزخیانو حال بیانوي. وایي کوم کسان چې په دنیا کې سرکشان دي، گمراهان دي، د الله تبارک وتعالی حکم منونکي نه دي، د هغو رجوع به ډېر بد ځای ته وي. هغه به جهنم ته رسېږي، جهنم ته به وصلېږي. او جهنم داسې څه ساده ځای نه دی چې یو عامه بندیخانه ده یا عام جلخانه ده. الله فرمایي وایي ډېر بد ځای د اوسېدو دی، داسې بد ځای د اوسېدو دی چې دا کمزورې او عاجز انسانان بیا هېڅکله په دې نازک بشر باندې طاقت په هغه ځای کې د اوسېدو نه لري. او کله چې دا گمراهان د قیامت په ورځ باندې جهنم ته وغورځول سوه، هلته به بیا دوی ته ایشېدلې اوبه او د دوزخیانو د بدنونو څخه وتلې زوي دا به ورکول کېږي. او د دې قسمه څخه به ګوناګون ډول ډول قسم قسم عذابونه نور وي. او بیا به یوه بله ډله دوی ته راوستل سي، جهنم ته به راوستل سي، هغه به هم د دوی په څېر دغسې گمراهان وي. په دنیا کې گمراهان د گمراهانو سره محبت کوي، گمراهان د گمراهانو سره دوستی کوي، گمراهان د نیکو خلکو سره محبت نه لري. په دنیا کې گمراهان او گمراهان سره کښېني، مجلسونه او بانډارونه او د محبت ګډې ځالې لري. نو کوم گمراهان چې په جهنم کې وي، د دوی د قسمه څخه به یوه بله د گمراهانو ډله چې په دنیا کې دوی ورسره محبت درلود، دا به هم وروستل سي. د دې پر ځای چې دوی واغو گمراهانو ته ووایي چې خدای مرا وله شر اغلاس، موږ په دې جلخانه کې یو، ښیي چې تاسو هم رالاس او تاسو به هم راسره یو ځای سي، بلکې دوی به ورته ووایي لا مرحبا بکم، هیڅ شر اغلاس دې په تاسو نه وي، تاسو گمراهان واست، تاسو بد خلک واست چې په دنیا کې موږ په بدو عملو کې ستاسو تقلید وکړي، موږ به بدو عملونو ته وهڅوو. بیا به الله ته دعا وکړي چې الله دې کسانو ته دوه چنده سزا ورکړي، دغه کسانو موږ په بدو عملو باندې اخته کړو. دا قانون دی چې کله یو څوک د گمراهانو سره اوسېږي، د گمراهانو په ډله کې اوسېدل چې د سړي کومه گمراهي ده هغه نوره هم زیاتېږي. ځکه قانون داسې دی، چیرې چې بدبویه اوبه وي، بدبویه اوبه چې پر هغه ځای باندې څومره ډېرې درېږي، په هغه اندازه یې بدبوی نور هم پسې ډېرېږي، هغه نجاست او خباست یې نور هم ورپسې ډېرېږي. که یو کس په گمراهانو کې اوسېږي، د ده چې کومه گمراهي ده حتماً به د دغه ډلې څخه دی نورې گمراهۍ زده کړي، او هغه به یې د ده څه زده کړي. نو بیا به دا مخکې چې راغلي دي، دا دوزخیان به ووایي یا الله دوی ته دوه چنده سزا ورکړي. دا د عذاب یادونه الله تبارک وتعالی په دې آیاتونو کې کوي. او کله چې د دوی دا خبرې وسوې، نو بیا به دا دوزخیان شاوخوا په جهنم کې وګوري، په دې سختیو کې به اخته وي. وایي په دنیا کې ځینې مؤمنان وه، ځینې نیکان خلک وه چې د هغو په ژوند به موږ خند وهه، لکه د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې چې صحابه به دین قبول کړی و، کافرانو به ویل دا وګوره چې د خپل پلار او نیکه دین یې پرې ایښی دی.
دا وګوره چې مسکنات تو فقر او غربت یې پر ځان منلی دي، مرګ ته ځان ورکړی دي، نوی دین یې اختیار کړی دي، چې مسلمانانو به لمونځ کاوه هم به دې پسخند ورباندې وهه، که به جهاد ته تل هم به پسخند ورباندې وهه، که به څه د آخرت خبره او هم به پسخند ورباندې وهه. یا اوس د مسلمانانو په منځو کې هم دا ګمراهان په نیکانو خلکو پسخند وي. یو کم کس چې د شریعت د اصولو مطابق ازان جوړ کړی دی په بد سترګه ورته ګوري، وایي ته دا وګوره، د ده دا لو ژره وګوره، د ده دا لو لنګوټه وګوره، د ده دا پراخ کالي وګوره، وګوره ځان یې د موډه سره نه دی برابر کړی. دا ماډرن خلک نو پسخندونه ورباندې وایي. دغه کسان چې په دنیا کې په هغه کسانو پسخند وایي چې هغو پر شریعت او پر مسلمانۍ ځانونه برابر کړي دي، نو دا کسان دا پسخند وهونکي به جهنم ته الله وغورځي، دوی به شاخوا په دوزخ کې وګوري، وایه ښه هغه کسان څه سوه چې موږ به په سپکه ورته کتله، صحراناشینان مو به مبلله، لوی کالیانو لوی لنګوټان مو بلله، پسخند مو ورباندې وهه، هغه ولې په جهنم کې نشته؟ او موږ چې پسخند ورباندې وهه، بیا به دوی ته علم ورکړل سي چې تاسو پر غلطه واست، په چا چې تاسو پسخند وهه هغه الله جنت ته واستول، او چا چې پسخند وهه هغه الله جهنم ته واستول. په دنیا کې د خوشحالۍ او د کامیابۍ معیار، د ښه سړیتوب او د کمال معیار الله ښودلی دی. کم شي ته چې الله عز وجل شایست ویلی دی هغه شایست دی، کم شي ته چې الله کمال ویلی دی هغه کمال دی، کم شي ته چې الله نقص ویلی دی عیب یې ویلی دی هغه نقص او عیب دی. څوک چې د شریعت د باندې ووتل هغه که پیسهدار دی که بیا پیسو دی، که چوکۍ والا دی که بیا چوکۍ دی، دا ټول سپک خلک دی، دا ټول د پسخند خلک دی. او کم کسان چې د الله پر قانون اذان برابر کړي، که هغه هر څومره غریب وي، نادار وي، مسکین وي، بېکس وي، لیرې وي، نږدې وي، هر چیرې چې وي، هغه با کماله، با عزته او د اکرام وړ انسان دی، الله ته نږدې انسان دی. ځکه دا فیصلې بې الله د قیامت په ورځ رایادوي ټولې، یوه په یوه چې په دنیا کې خلکو څه خبره کړې ده، څه یې ویلي دي، څه عمل یې کړی دي، ټولې یادوي. چې تا څوک د پسخند بللی وو او د پسخند کس څوک وو، سپک څوک وو، تا څوک سپک بللی وو، الله تبارک وتعالى یادونه کوي. راځو د آیاتو ترجمې ته. هذا دا خبره ثابته ده، دا کوم کسان چې جنتیان دي هغه جنت ته ځي، دا فیصله د الله به یقیني وي. او وإن بشک للطاغین سرکشانو لره لشر مآب، ډېر بد ځای در رجو دی، جهنم و جهنم دی، یصلونها چې دی به جهنم ته وصل کیږي. فبئس المهاد، او ډېر بد ځای د اوسېدو دی د جهنم. هذا دا خبره ثابته ده. هل یذوقوه فاستاسو وسکی فاسدیدی وسکی، دغه جهنمیان حمیم ګرمې اوبه و غساق، او هغه د جهنمیانو د بدنو څخه توسوي زیوي، دا دی وسکی. یوازې دا عذابونه نه دي، و آخر نور قسم عذابونه به وي، من شکله د قسمه څخه د دغه عذاب ازواجا، قسم قسم ګوناګون عذابونه به نور هم وي. هذا فوج مقتحم معکم، بیا به یوه ډله راوستل سي جهنم ته به وغورځول سي، او د الله د لورې څخه به دې جهنمیانو ته وویل سي. هذا دا ډله چې ده فوجن، یوه ډله ده مقتحمون، چې وصلېدونکې ده جهنم ته، معکم سره ستاسو، لا مرحبا بهم، ښه راغلاست نه وي په دوی سره. ځکه انهم بېشکه دوی چې دي صال النار، وصل کېدونکي و اور ته دي. کله چې دا ډله دوی ته وښودل سي چې دا ډله خو جهنم ته ځي ستاسو سره یو ځای، لکه تاسو چې تللي یاست، دا ډله به هم ځي. دوی به ووایي لا مرحبا بهم، دا کسان چې زموږ سره جهنم ته ځي، هېڅ ښه راغلاست چې دوی ته نه وي، موږ هېڅ په دې نه یو خوشحاله. او هغه ډله چې جهنم ته وسېږي، هغه به جواب ورکړي. قالو، دوی به ورته ووایي، بل انتم، بل خبره داسې ده، انتم تاسو داسې یاست، لا مرحبا بكم، په تاسو چې ښه راغلاست نه وي، انتم تاسو واس قدمتموه لنا، چې تاسو موږ ته را وړاندې کړی وو دغه بد عمل لنا، موږ لره. فبئس القرار، بس ډېر بد ځای د اوسېدو دی. بیا به دوی الله ته دعا وکړي. قالو، دوی به ووایي، ربنا، ای رب زموږ، من قدم لنا، چا چې راښودلی دی موږ ته، را وړاندې کړی دی دا عمل د عملي کولو لپاره، هذا دا عمل، فدده پس زیات کې دا کس لره عذابا ضعفا، عذاب دوه چنده فی النار، په اور کې. بیا به جهنمیان ووایي، وقالو، دوی به ووایي، ما لنا، څه چل دی موږ لره، لا نرا، موږ نه وینو رجالا، هغه خلک
كنا چې موږ وو نعده موږ بلل دي من الاشرار د شریرو خلقو څخه کم کسان چې موږ په دنیا کې شریر او بد خلق بلل هغه کسان موږ اوس ولې نه وینو هغه مو نه تر سترګو کیږي اتخذناهم سخریا موږ دوی په مسخرو نیولي و په سخن مو ورباندې وو هغه چیرې دي آیا نستا امزاغت او که کږې سوي دي عنهم د دوی څخه الابصار سترګې سترګې مو نه پر لګیږي سترګې مو ځینې کږې دي او که نستا ان ذلک لحق الله عز وجل فرمایي ان بېشکه ذلک دا خبرې دا پیښې دا د جهنمیانو خبرې لحق دا رښتیا دي تخاصم اهل النار هغه جګړه د اهل نارو د جهنمیانو جګړه چې دی یو د بل سره کوي یو یوې ډلې ته ووایي چې لا مرحبا بکم هغه ډله بیا دا بلې ته ووایي چې لا مرحبا بکم دا د دې جګړه خبرې اترې یو د بل سوارونو جوابونه دا رښتیا دي او ای پیغمبره قل ته ورته ووایه ای پیغمبره انما انا بېشکه زه چې یم منذر ویرونکی یم ستاسې په جهنم سره وما من اله نستهيث لا يقدى عبادت الا الله مگر نه یو الله الواحد چې یو الله دی القهار قهر لرونکی الله دی یو صفت یې د قهر دی او داسې الله دی رب السماوات چې رب د اسمانونو دی والارض او رب د مځکو دی وما د هغه شیانو دی بینهما چې په منځ کې د مځکو د اسمانو دی العزیز چې زیات غالب دی الغفار چې زیات بخښونکی دی رب د هغه اسمانونو او مځکو دی رب د اسمانونو او مځکو دی او رب د هغه شیانو دی چې د مځکو اسمانو په منځ کې دی او غالب ذات دی بخښکونکی ذات دی د داسې ذات د لورې څخه زه پیغمبر یم د داسې ذات د لورې څخه تاسو ته حق شیم الله عز وجل پیغمبر علیه السلام ته فرمایي وایي ته دوی ته داسې ووایه دا چې بیا څوک عمل کوي څوک یې نه کوي دا د دوی خوښه ده قل ته ورته ووایه ای پیغمبره هوه دا د توحید خبره چې زه یې تاسو ته کوم چې یوه الله ته راسي نبا عظیم دا ډېره لویه خبره ده انتم عنهم معرضون آیا تاسو د دې لویې خبرې څه مخ اړوي زه تاسو د توحید خبره کوم چې داسې درته وایم چې لا اله الا الله او تاسو دا خبره نه مني انتم تاسو عنه د دغه توحید د خبرې څخه د دې لویې خبرې څخه معرضون اعراض کوونکي یاست ما کان لی من علم بالملأ الاعلى اذ یختصمون پیغمبر علیه السلام ته الله عز وجل هدایت کی وایي ته دوی ته داسې ووایه دغه کومې پیښې چې د پخوانیو انبیاو علیهم السلام دي زه یې تاسو ته بیانوم یا د انسانانو لومړنی پلار ادم علیه السلام پیدا کی بیا یې ملائکو ته حکم وکړي چې سجده ورته وکړي او شیطان سجده و نه کړل په دې پسې آیاتو کې الله بیان کی دغه پیښې یا دې ته ورته څه پیښې چې دي وم زه خو په لوحې معکوز نه یم خبر دا پیښې د دې معلومات ما ته د کومې خوا راکړل شو معلومداره خبره ده چې دا د الله د لورې ما ته راکړل شو چې د الله د لورې ما ته معلومات راکړل شوی دي زه د الله پیغمبر یم تاسو ته چې کوم حکم کوم هغه هغه حکم دی چې الله را کړی دی تاسو یې ومنئ الله عز وجل پیغمبر علیه السلام ته فرمایي وایي ته دوی ته داسې ووایه ما کان نسته لیه ما لره من علم د څه علمه څخه بالملا الاعلا په هغه لوړ جماعت سره اذ یختصمون چې کله دوی جګړه کوي چې وروسته الله عز وجل په دې آیاتو کې بیان کوي هغه جګړه د ملائکو د شیطان ده چې شیطان د الله سره خبرې کولې دلائل یې ویل په دې خو زه خبر نه وم دا څنګه معلومات ما ته راکړل شو معلومدار الله را کړی دی د الله حکم دی ان یوحا نه دي کړل سوي وحي الی و ماته ان یوحا الی الا انما انا نذیر مبین ان یوحا نه دي وحي کړل سوي الی و ماته الا خو بیا کړل سوي دی انما بشک انا ذچیم نذیر ویرونکی مبین شکارا ما ته چې کوم وحی کړل سوی دی هغه واز د دې لپاره دی چې تاسو په شکاره ډول د عذابونو څخه د الله و ویروم هغه خبرې چې پیغمبر علی السلام ته د الله د لوري علم ورکړل سوی دی هغه دا خبرې دي چې دا واقعا د آدم علی السلام د پیدایشت چې الله عزوجل کله آدم علی السلام پیدا کی او بیا یې ملائکه ته حکم وکړي چې آدم علی السلام ته سجده وکړي ټول ملائکه ورته سجده وکړل او شیطان سجده ونه کړل شیطان ته الله عز وجل خبرې وکړې چې اے شیطان تا ولې آدم علیه السلام ته سجده ونه کړل څه چلو ده په جواب کې ورته وویل چې زه خو در آدم علیه السلام بهتر یم یا الله زه تا د اور څخه جوړ کړی یم دی چې د خاورې څخه جوړ کړی دی اور خو پر خاوره بهتر دی الله عز وجل چې د ده خبرې او د ده معلومات دلته و انسانانو ته کوي
د عبرت لپاره. شیطان چې مازی دا خبره وکړه ز الله لعنت ور باندې وسو، د ده هغه شایسته شکل په بد شکل باندې واوښتي. ملا ای بوکس وه، غوږونه ای د خرس وه، خوله ای د سپي سوه، د مختلفو حیوانانو شکلونه پکښې پیدا سوه، ډېر بد شکله سو. کله چې د الله لعنت ور باندې وسو، دی پوه سو چې زه د الله د دره وشړل سوم. نو بیا ای الله عز وجل تفاس وکړي چې الله زه خو د آدم علیه السلام په وجه باندې ستا د رحمته لیرې سوم، نو ما ته تر قیامته پورې ژوند راکړې. او یا الله ستا په عزت کې مې قسم وي چې د آدم علیه السلام په وجه زه ستا د رحمته څخه لیرې سوی یم. آدم علیه السلام او د ده اولادونه د دې سره به زه دښمني کوم، یا الله جهنم ته بیا بیایم، ستا په عزت کې مې قسم وي. الله عز وجل په جواب کې ورته وفرمایل چې زما دې په خپل عزت و جلالیت قسم وي چې ته او هر هغه څوک چې ستا پر لاره ځي زه به جهنم ورباندې ډکوم، زه هېڅ پروا نه لرم. مګر یوازې مخلص انسانان چې دي چې خلوص لري هغه به ستا د فریب او چله څخه خلاص وي. الله عز وجل فرمایي اذ هغه وخت قال چې وویل ربک رب ستا للملائکة ملائکو ته یې داسې وویل انی بېشکه زه چې یم خالق پیدا کوونکی یم بشرا د یو انسان من طین د خټو څخه چې هغه آدم علیه السلام و. فاذا سویته کله چې زه سره برابر کم ونفخت فيه او زه په دغه بشر کې پوکم من روحي د روح پل فقعو فاستاسو پرېوځي له دا انسان ته ساجدین سجده کوونکي. ای ملائکو زه یو انسان د خټو جوړوم، کله چې مې دا انسان برابر کی په خپل قدرت مې روح ورپکښې پوکي نو تاسو ټول پر سجده ورته پرېوځئ، سجده ورته وکړئ دې انسان ته. الله چې دا حکم وفرمایه فسجد الملائکتو فسجده وکړه ملائکو کلهم ټولو اجمعون ټولو الا ابلیس، مګر ابلیس سجده ونه کړه، شیطان سجده ونه کړه. دلته لا دی د الله د رحمته نه و لرې سوی، دلته لا دی د الله عابد بنده و. الله خو ورته کړی و په اسمانو کې اوسېدی، د ملائکو سره یو ځای اوسېدی. استکبره د کبر وکی کامل وکان سو دا ابلیس من الکافرین د کافرانو څخه. الله پوښتنه ځینې وکړل، قال وویل الله یا ابلیسو ای ابلیس ما منعک څه شي منع کړلې ان د دې څخه تسجده چې ته سجده وکې لما هغه انسان لره خلقتو چې ما پیدا کی بی یدیه په خپل قدرت سره، په خپل قدرت سره، په خپلو لاسونو یعنی په خپل قدرت سره چې کوم انسان پیدا کی تا ولې هغه ته سجده ونه کړل، څه باعثو څه چل و څه وجه وه چې تا سجده ورته ونه کړل. استکبرته آیا تا کبر وکړي ام کنت من العالین او که ته د لوړو خلکو څخه یې پر دا عالی یې پر د لوړې او که دې کبر وکړي چې سجده دې ورته ونه کړل. قال وویل ابلیس انا خیر منه زه خو تر دې انسان بهتر یم. خلقتنی من ناری زه دې پیدا کړی یم د اور څخه. وخلقته من طین او دی دې د خټو څخه پیدا کړی دی، اور دا په خټو بهتر دی. کله چې دا خبرې وکړې د الله لعنت ورباندې اوس. قال وفرمایل الله فخرج فسوزه منها د دې رحمته څخه د الله فانک رجیم فاستبت رټلی د ملائکو د جماعت ووزه د الله د رحمته ووزه ته به رټل سوی انسان یې. وإن بشک علیک پر تا باندې لعنتی لعنت زما دی الی یوم الدین تر ورځې تر قیامته. کله چې د الله لعنت ورباندې وسو نو دلته د الله ته دعا وکړل. قال ویې ویل ربی ای رب زما فانظرنی پس ما ته وګوره الی یوم یبعثون تر هغه ورځې چې ټول خلق را پاسیږي قیامت کیږي تر قیامته پورې ما ته ژوند راکړې، تر قیامته ما ته وګوره یعنی ژوند راکړې، زه دې تر قیامته ژوندی یم، دا دعا مې قبوله کړه. قال الله عز وجل وفرمایل فانک من المنظرین ته به د انتظار کرده شودګانو څخه یعنی تا ته به انتظار وکړل سي تر ډېره وخته پورې به ستا مرګ نه وي. داسې یې نه وویل چې تا ته به ژوند تر قیامته درکړل سي، داسې وعده یې ورکړه چې تا ته به انتظار وکړل سي ژوند به درکړل سي، خو کله چې قیامت کیږي تر قیامت مخکې به دی ونیول سي او هلاک به سي. الی یوم الوقت المعلوم الى يوم الوقت سرز پر د وقت المعلوم چې معلوم وخت دی. الله ته په علم کې چې کوم وخت دی تر هغې وخته پورې به تا ته وکتل سي، دا چې تر قیامته یا د قیامت د حساب تر پیله یا چې خلق د قبرو راپورته کیږي دا د الله په علم کې دی، خو تر یو وخته ژوند درکوي. قال وویل شیطان وویل فبعزتک فستا په عزت ته مې قسم وي یا الله لأغوینهم زه به خامخا دا انسانان گمراه کوم اجمعین ټول چې زما وس ورسېږي
الله ستا په عزت کې می قسم می چې دا انسانان به زه جهنم ته بیایم الا خو بیا نه ګمراه کوم عبادک بندگان ستا منهم د دې څخه المخلصین چې اخلاص او خلوص والا دي په حق ستا بندگان دي په رښتینې ډول پاک زړي انسانان دي په دې می زور نه رسېږي دا نور به ټول دسه ګمراه کوم قال وفرمایل الله عز وجل الله داسې ورته وفرمایل فالحق پس رښتیا ده والحق اقول او زدر ترشتیا وایم لأملأن جهنم زب خاما خاد کوم جهنم من کستا سخا و من من تبعک او ده هغه چا سخا چستا پر پیروی کی منهم د دې سخا اجمعین د ټول سخا حق خبر داد رشتا خبر د او در ترشتیا وایم چې ته او هر هغه څوک چې ستا تابعدار وي زه به جهنم ځنی ډکوم دا د شیطان خبرې وې چې د الله سره وسوې او د عبرت لپاره د معلوماتو لپاره د پیغمبر پر ژبه الله و خپلو بندګانو ته معلومات ورکړي چې شیطان مو دغسې دشمن دی قسم یې درته یاد کړی دی اوس نو ستاسو فیصله ده څوک د شیطان خبرې مني څوک یې مقابله کوي او اوس الله عز وجل پیغمبر علیه السلام ته فرمایي وایي ته خپلو ټولو امتیانو ته اعلان وکړه چې زه خو تاسو ته دین راوړم د الله د لورې مې احکام راوړي دي دا نه د چوکۍ دپاره ما تاسو ته راوړي دي نه پیسې دڅخه غواړم نه مې د ځانه جوړ کړي دي دا یوازې او یوازې د الله د لورې څخه دا یو فن دی او د ټولو عالمیانو لپاره دی او بیا به درته معلومه سي چا که اطاعت وکړي چا که ومني هغه به کامیاب وي که چا ونه مني نقص به یې خپل وي قلت ورته وایه پیغمبره دې ته داسې ووایه ما اسألكم رسول نكم استاد زخا عليه پردغ دعوت مندي من اجر دسم زوري سخا وما انا اوزني من المتكلفين دزان س جوړون کی ددي احکام نه يم ان هو ندي دغ دعوت زما الا فبيادي ذكر فند للعالمين طول مخلوقات لرا ولا تعلمن او تاسو بخام خافوسي نبأه فخبر ددي بعد حين ورست تري وقت بیا تاسو ته معلومه سي چ قیامت راسی د اعمال حساب و کتاب راسی د نیکامل و بد عمل و خلق و انجام راسی سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام.